د مینه ټی وی چینل درنو لیدونکو سلام، وخت مو په خیر. پام وکړئ د نن خبري ټولګي ته. طالبان د ځانمرګو بریدګرو کورنیو ته پیسې او ځمکې ورکوي. د طالبانو د حکومت د کورنیو چارو وزارت سرپرست سراج الدین حقانی د هغو ځانمرګو د کورنیو له مشرانو غړو سره لیدلي دي چې په تیرو دوو لسیزو کې په افغانستان کې ځانمرګي بریدونه کړي دي. د ښاغلي حقانی ویاند سید خوستی په خپل ټویټر کې د دغه ملاقات تصویرونه خپاره کړي او لیکلي دي چې دا غونډه د کابل د انترکانتینینتال په هوټل کې وه. ښاغلي خوستی وایي چې خغلی حقانی فدایان اتران و بلل او د غونډې په پای کې د شهیدانو کورنیو ته لس لس زره افغانۍ او لباسونه تقسیم او د هر فدایي کورنۍ ته یوې یوې نمرې ځمکې ورکولو ژمنه وکړه. طالبان ځانمرګي بریدګر فدایان بولي. د طالبانو د کورنیو چارو وزارت د ویاند سید خوستی په ټویټر کې د دغې غونډې تصویرونه هم خپاره شوي، خو په تصویرونو کې د سراج الدین حقانی مخ نه ښکاري. هند له افغانستان سره د 50 زره تنه خوراکي او طبي توکو مرسته کوي. هند وایي له افغانستان سره د 50 زره تنه خوراکي او روغتیایي توکو مرسته کوي. د ټایمز آف انډیا ورځپاڼه وایي هند غواړي چې افغانستان سره د 50 زره میټریک ټنو په اندازه د خوراکي توکو او طبي تجهیزاتو مرسته وکړي. د غلام خان بندر راتلونکې اونۍ پرانستل کیږي. د پاکستان د پارلمان غړي محسن داور په خپل فیسبوک پاڼه کې لیکلي، غلام خان بندر به تر راتلونکې یوې اونۍ پورې په 40 ساعته ډول د سوداګریزې راکړې ورکړې پر مخ پرانستل شي. هغه لیکلي، دا پریکړه د پاکستان د پارلمان د رئیس اسد قیصر په مشرۍ د پاک افغان د ملګرتیا ګروپ په غونډه کې وشوه. نوموړي دا هم لیکلي چې دغه ناسته کې د پاکستاني پارلمان مشر اسد قیصر مسؤولو چارواکو ته لارښوونه کړې چې غلام خان بندر ته سکینر او نور هغه ټول اړین توکي ورسوي چې اړتیا یې لیدل کیږي. د پاکستان پارلمان دا غړي وایي په غونډه کې دا پریکړه هم شوې چې له افغانستانه صادراتو کې تعرفه له منځه یوړل شي او یا هم د پر ټولو توکو یو ډول تعرفه وضع شي. اسلامی امارات خلیلزاد سره مذاکراتو کې مو ښه پرمختګونه لرل. د افغانستان اسلامی امارات بهرنیو چارو وزارت افغان سولې برخه کې د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد استعفا ته غبرګون کې ویلي چې دوی د زلمی خلیلزاد په مشرۍ د متحده ایالاتو دوو ادارو سره مذاکراتو کې ښه پرمختګونه درلودل. یاد وزارت هیله څرګنده کړې ده چې د خلیلزاد له نوي ځایناستي ټایم ویسټ سره به په ښه توګه پرمخ لاړ شي او د دوهې هوکړې به په بشپړه توګه عملي کولو سره به د دواړو حکومتونو اړیکې هم عادي حالت ته راوګرځي. د یادونې ده چې د زلمی خلیلزاد له خپلې دندې استعفا کړې ده. د متحده ایالاتو بهرنیو چارو وزارت یې استعفا منلې او ټایم ویسټ پر ځای ګمارلی دی. په شینوارو کې له نړیوالو د حق غوښتنې غونډه شوې. د ننګرهار شینوار ولسوالۍ لسګونې اوسیدونکو د یوې اعتراضي غونډې په ترڅ کې پر نړیوالو حق وکړ چې د امریکا له لورې د دوی پر کیلو توغول شوي بمونو مور چې له 200 څخه زیات کورونه یې ویجاړ کړي پوښتنه وکړي. د غونډې ګډونوالو ویلي چې له هغې پیښې وروسته په یاده سیمه کې ګڼې کرنیزې ستونزې او ناروغۍ راپیدا شوي دي. معترضینو له نړیوالو وغوښتل څو په نړیواله محکمه کې د امریکا له لورې پر دوی ترسره شوي جنایتونو پوښتنه او پلټنه هم وکړي. روسیه په ناټو کې د خپل ډیپلوماټیک ماموریت لغوه کولو اعلان وکړ. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف ویلي هیواد یې په ناټو سازمان کې خپل ډیپلوماټیک ماموریت لغوه کوي. روسیه په همداراز تر نومبر میاشتې پای مسکو کې د ناټو د دفتر د عملي ډیپلوماټیک حیثیت هم ختموي. ناټو سازمان ویلي تر دې دمه په دې اړه ورته کوم رسمي لیک نه دی سپارل شوی، خو د ښاغلي لاوروف څرګندونې اورېدلې دي. مسکو دا ګام وروسته له هغه پورته کوي چې ناټو سازمان د روانې میاشتې په پیل کې له خپل مرکزي دفتره 8 روسي ډیپلوماټان وویستل. ناټو هغه مهال پر دې ډیپلوماټانو تور پورې کړی و چې د روسیې حکومت لپاره جاسوسي کوي. د مسکو او ناټو ترمنځ اړیکې له هغه راهیسې ترینګلې شوي چې د روسیې په 2014 کال کې د اوکراین پر کریمیا سیمه ولکه وکړه. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف د شنبه خبریالانو ته ومنله چې دا ګام یې له ناټو سازمانه د روسیې ډیپلوماټانو ایستلو کېدو په غبرګون کې اخیستی. نوموړي پر ناټو تور پورې کړ چې ګواکې دا سازمان پر رهنده مذاکراتو باور نه لري. ښاغلي لاوروف وویل که ناټو کومه بیړنۍ خبره لري نو کولی شي په بروکسل کې د روسیې له سفارت سره اړیکه ونیسي.
طالبان موایی د مسکو ناسته کې لیو روخانه دریز سره ګډون کو. د افغانستان اسلامی امارت وایی د مسکو په غونډه کې د خپل دریز د مطرح کېدو لپاره د موضوعاتو یو بشپړ نوملړ لري. مسکو سبا د افغانستان په اړه د یوې غونډې کوربه دی. د دې غونډې ته د افغانستان د ګاونډیانو په ګډون د سیمې او نړۍ یولس هیوادونه استازي وربلل شوي. د اطلاعاتو فرهنګ وزارت مرستیال او ویان ذبیح الله مجاهد وایي پلاوی له یو روښانه دریز سره دې غونډې کې ګډون کوي. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت د معلوماتو پر بنسټ د مسکو د غونډې مهمه موضوع د افغانستان په اړه د یوې سیمه ایزې اجماع جوړېدل دي. روسیه وایي په نورو موضوعاتو د بحث تر څنګ به د طالبانو پر پلاوي د یو ټولګډونه حکومت د جوړېدو لپاره ټینګار وشي. خای طالبان بانکی سکتور کې پخوانی مامورین جذب کړي. اسوشیتید پریس د افغانستان د اقتصادي وضعیت په اړه یو راپورټ کې ویلي چې افغانان ځانګړې توګه ښاري خلک ورځ تر بلې له اقتصادي حالت څخه ستړي کیږي او شکایتونه یې ډېریږي. راپور کاږي چې په افغانستان کې اقتصادي وضعیت پام وړ خراب شوی دی او فقر هم ورځ تر سم په زیاتېدو دی. راپور کې راغلی چې په دولتي ادارو کې تنخواګانې نشته او د خوراکي توکو بیې هم لوړې شوي دي. د راپور له مخې افغانستان اقتصاد پر وارداتو او د بهرنیو مرستو چلیږي. خو ښه خبر دا دی چې طالبان هڅه کوي په بانکي سکتور کې پخواني متخصص مامورین جذب کړي څو په دې سره وکولی شي اقتصادي وضعیت تر یو حده کنټرول او د خلکو باور ترلاسه کړي. د راپور په یو برخه کې راځي که چېرته د افغانستان ملي پانګه آزاده نشي او د بهرنیو مرستو عملي بهیر پیل نشي نو ستونزې به لا ډېرې شي. شمالی کوریا د جاپان لور ته بالستیک توغندی توغولی. شمالی کوریا یو بالستیک توغندی د جاپان لور ته توغولی دی. راپورونه وایي چې دا توغندی د جاپان په اوبو کې لګېدلی دی. دا توغندی په داسې حال کې توغول کیږي چې ټاکل شوی د امریکا، جاپان او شمالی کوریا استخباراتي چارواکي په نږدې راتلونکي کې یو بل سره وګوري. شمالی کوریا په دې وروستیو کې څو توغندي ازمویلي دي چې ویل کیږي چې ټول یې تر غږ چټک دي او د اټومي سرګلولې لیږدولو وړتیا هم لري. پکتیا کې بزګران وایي سږکال د وریجو حاصلاتو څو برابره ډېر شوي دي. د پکتیا ولایت د سمکنیو ولسوالۍ یو شمیر بزګران وایي چې سږکال یې د نورو کلونو په پرتله د وریجو حاصلات څو برابره ډېر شوي دي. دوی وایي که څه هم سږکال د وچکالۍ له امله د وریجو کار ډېر نه دی شوی خو زیاتوي چې کر شوي وریجې له طبیعي آفاتو په امان دي او حاصلات یې تر ډېرو کلونو ډېر دي. بزګران وایي چې که دولت ورسره همکاري وکړي او اصلاح شوي تخمونه ورکړي نو د حاصلات نور هم ډېرېدلی شي. دوی دغه راس ویلي چې تر اوسه پورې دوی ته د وریجو اصلاح شوي تخمونه نه دي ورکړی شوي. دا د نن شپې خبرې ټولګه تر بیا ښه وخت.